شریف کور وړاندې تیز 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 روان دي. غریب سړی کور وروره موبایل لاندې د غریب سړی کور د نواز شریف د لاس اوران دي. ازا مړه ښه خبره ده جذباتي شو. السلام علیکم اول خو ورته بره راسه جوړ وره سلام دي. ادی وی باچا خانی پا کار ده د دې خوده کور آباد کړي ته ما شل زلوي چې د دې خلکو بیجګی پا کار ده او قران چې جوړ ور دي لډنډا ګولی پا کار ده کله یو په پونچ د دې دایې په لختی پا کار ده وا مو سره دوم رضایتي پا کار ده الکه انسانيت ته بل ته چرکی دي ځان ته پیتی پا کار ده دی بدر ته وی باچا خانی پا کار ده ابل اورد میو جلسه کیو ول مل د دې خوده کور آباد کې زمون نه وی بړتی پا کار ده او دې بیا وی باچا خانی پا کار ده الکه لګه ډیره چې کم دې دوره دې ژوندون دې بچا پر دې چا پتلون دې لګه ډیر ایمانداری پکار دا زه خیر دې د دې شاخان دې خو چې کم دې د دې بچا خانی پکار او د دې غریب خلکو بجلی پکار دا خو په حال دار ټاس مامر انتابه دې دې پاټو لډنډا ګوډي پکار ها دا خو په زیله هی ته خو می سلام دې عوام ورته سحر او ما خان دې داړه کې می پسا مایون وی دې رام دې دا چرته وګورم امړه چې چا تم بوم پکړی او دا ویلم ولا دارو را دا زم چې دا بل بخره شو دا پهلوان دی فضل الهی ته خو مې بیا مبرې راس مړه سره ستاسو سلام او رور هغه خو فضل الهی خان دی دا چې کم دی امایون خان دی دا خو زم رور جان دی امایون رور په نوم لازمان کې ګران دی او برې راس هم ګورې امایون رور ته سلام دی او باز دې خو چې وې زول ډزم کوم دا وجو لزمان ناکام دی او دا رور زم رور جو دی نو خدای دې دا غسړی کور ران کې چې د سره پلان جوړې خان دې نو جو خان دې دا خداس انسان دې زمون ځان دې جوړ ورته نه ته ټوپک کې نه ما دې واچو ځان مې نه قربان دې اوس پته نه لګې دې مون ته حل نه وي چې چا پسې روان دې دا هر بشي پانی جهان دې بیا ما جوړ ورته سره دا ټولو سلام دې عبد الرب دې رو را بس دا خو غلط سړی لګورې دا غضب دې او دې وی دا مون دو دز دا کار دا مون دا پاک رب دې نو رو را سرمس خو غریبې کې ګیر دې مثال دا کب دې سلام ور دا بیا م کو ګورې دا مون رو را خپل رب دې ها یاد یې ها مړه ور رستا را تل کنه مو که څو شو را سبا بار مو مرتضى مرتضى خیر دې چې مون له نیو را رته کنه تر مون زمون له رازا لاس نیولې بولا چارته او داس دا وی دنیا نی گو وختو باغ کوزا اور گمړل په مزا نور څه پای دی لاګان په دغه څه پای دی او دا ماشي نو زه ما سپندیار اته نه مخ کې راشم په غریب سړی لاګیا شي سو کې چو خړا تا باشي زه ما دا هم باندې چې حکومت کی دا خو د پنجاب بدمشي ور سره تماچه نه تشکای شي دا کټا سره نو شریف دی راشي چې دا یو ماشي د دن طلاق په لاس پناشي دا غیر ته بیا زمو وزیر یاد شي دی به خو په چې دا ماشي دا ما د دنګي ورشه ګلانی چې چور پسې صدر درته دی به ته ولر دی نو دی دی په لاس دلاره نه غوړه بیا دا وکیل خان زمو مشري صدر شوی دی خان او مل په دی غریب ودي نو مونږ نه شه تا پوسین خاص پتن دی چې چا مې صورت اخلاص چې ولوم نو ور دي دغه بین میا ده په زړګي چې چا مې نور د پنجاب نه واپسی شروع کا پښتنو هې درو چیچا نو مې لا سپندیار کا په امریکا کې پټ تیرور خو مې لا د غلو سردار جمهوریت یو چیچا مې مې یو دوه په نيدي چې به ما شي وکړي سرماسه یو پکې په سپیو چیچا دا کې یو ورشه ګل نه چې ډوره ډیره مننه او چې دا جو بد غوړی دا غو نه نه زه یو تور دی سنا او کله دا مو ورته مې چې ورو نه غیرور دی مخه وخت دی هغه په سره خاص وو نېشنل له خدای شته کوډ درګو دې سم دی کا پاګل ورته حکومت والله کپال از درشیدې د نواز شریف ته یو تاسو سره بل له خو زمړه چر څه کې زمونږه رور دی وی وخت خپل له مزر تبې مړم ته د ماین رور چو دی ریکنشنل دی یي بس نه پی ټی ای زمونږه خلا دی نه پسم د ماین او د فضل الهی د سیټ او د جوړ د مخم خو خلا خو دې دیو کې چې ورځ مر سومره ګرم ده شپه هم یا خلا پی ټی ای زم ضروره برې راس نه خلا اګه عمل نه کوم شه تبا یو بچو د مر راځي.